السلام علیکم کتونکو یو ډیر زبردست زوی تر غولیو ضلع کرک کې دومره شتا زویونه هم شته دي. دا زوی د صبرآباد نه مخکې ډنډې دلخیل ته ډنډې دلخیل چې مو خپل تقریبا 30 سال عمر کې دا نه ولیدله. پهله ځل روغللو روډ ښه ټور د وجه نه مزدور ده یار، داسې بیکاره روډ نه ده، ډیر زبردست روډ ده. او تاسې مو سره ته چې کوم غرونه یې نه دا ډېر چک چک غرونه دي، چونکې ویډیو کې ځان که تاسو ته به صحیح نشي لیده. او انشاءالله کوشش کوم چې زه تاسو ته د کرک چې څومره خوبصورتي ده څومره ششتوله دغه تاسو ته وښایم. زه اوس دې ټایم ډنډې دلخیل ډیم کې موجود یم. دا ډیم چونکې مو 30 سال په عمر کې دا نه ده لیدله کله هم. او دا ډیم چا جوړ کړی نه ده، دا قدرت جوړ کړی ده، ډېر وخت نه موجود ده. موږ ته پته نه وه، موږ چونکې پهله ځل راغلو. ډېر کافي ستر ډیم ده، ډېر زیات ستر ده. دې کې کافي اوبه شته دي. او دې ته چې څوک تلل غواړي هغې ته مو دا پیغام ده چې هر څه زموږ سره خامخا اوبه پټرول ایکسټرا پکار دي. هغې نه علاوه لیار چونکې لږ خطرناکه ده، موټرسایکل والا ته دا پکار ده چې احتیاط سره رسي. ګاډو والا ته هم احتیاط پکار ده چې احتیاط سره روشي. نو دا ډیم صحیح انجویمنټ زوی ده، شا انجوی پکې کوای شئ. دلته کې پکنیک پوینټ ښه شته دي، لکه غار ده پکنیک پوینټ کسی چې ته یو بوټه هم تاسې خپل پکنیک جوړولی شئ، بوټي لاندې سیرې او دا نور ښه بوټي دي، زیړونې دي، ډېر زبردست ویوز ده. او دوی کې مو مخکې اورېدلي وو، چا نه مې اورېدلي وو، زه خورغوله نه وم چې دلته وریځ خامخا تقریبا موجوده وي. اوس تاسې ښه اوس په دې ټایم کتلی شئ چې کم از کم 1-2 بجې ټایم ده، 1-2 بجې کې ښه وریځ شته ده، ډېر زبردست موسم ده. مخامخ غار هم وګورئ، ډېر زبردست غار ده. او وګورئ، امید مې کول چې انشاءالله تاسو ته زه دا ویډیو دا ډیم دې ته وښیم. زه خپله چونکې مو خپله پهله ځل ولیدل، نو تاسو ته ښه انشاءالله دا ډیم ښیم چې دې ډیم ته چې رسئ ډېر په احتیاط رسئ. بې احتیاطي کله ښه په لیارې کې مه کوئ چې بې احتیاطي وکئ. نو دا ویډیو مخ ته دې سره شیر کړئ چې کرک ضلع خوبصورتي چې ده چې دا ټولو خلکو ته پته ولګي چې کرک ضلع ډېره زبردسته ضلع ده. او بل د امن حوالې سره چې موږ امن قایم کو انشاءالله د بار نه به خلک درومي د موږ ضلع ته دوی ته به یو ټور والا نظام وي. خلک به یعنې موږ ته به بار نه پیسه خرڅي چې خلک خرڅي، نو بار نه به یې موږ هغه ته پیسې خرڅي. ډېر زبردست پروګرام ده. السلام علیکم. څرنګه چل ده؟ خیر ده. دغه باره کې وایه دا ډیم نما څه ده و؟ ډنډې دلخیل. دا ډیم خو څنګه چا جوړ کړی نه ده؟ نه دا خپله قدرتي ده. قدرتي ده. کوم ځای یې؟ دا پنډی والا یم. نصیب نوما مې ده. نصیب نو پنډی کې اوسې؟ او پهله ځل راغلی؟ پهله ځل نه یم، کله مې ده بار بار اختر پر ډېر زبردست ډیم ده. ما خو 30 سال کې دا نه ولیدله چې کرک ضلع کې داسې ډیم شته. دا یو بل ډیم ده مخکې ده چکردرې پر جوړ ده، اوس جوړ ده. هغې څه نوم هغې ته یې شته. نه نوما ده؟ هغې نوما یې نه ده. سلام یې ته وکړئ. نوما یې ته وښیه. نوما زه چکه وکړه. مهرباني. دلته ګورئ خلک ټور تر درومي. دا 2 کسان مو سره میلاو شول، اوس سره مو خبرې وکړې. ډېر زبردست ویوز ده. او چېرته دا بوټي وګوره، بالکل تک شنه بوټي دي، ډېر زبردست ماحول ده. دلته کې غوښه دي، غویان ښه دي. دا ویډیو مخ ته سره شیر کړئ چې خلکو ته پته ولګي چې کرک ضلع کې داسې زبردست مقامات شته دي چې هغې ته خلک ټور ته خرڅلی شي د بار نه هم د ننه نه هم. یعنې خپل کرک ضلع خلکو ته هم دا امید کوم چې چا نه یې لیدله، یعنې مو 30 سال کې نه ولیدله دا ډیم، مو ولیدل. نو تاسو ته امید کوم چې تاسو به ښه انشاءالله کتنې ته ضرورت درومئ ډنډې دلخیل ډیم ته. ډنډې دلخیل ډیم دا د صبرآباد روډ نه چې څرنګه ډیلي میلې په روډ باندې ارتو شي صبرآباد ته ونسئ. دا صبرآباد سره یو موړ ده، موړ باندې به سیده راشئ. په دغې روډ بالکل یو سیخ روډ راغلی ده، بل روډ نشته ده.
روډ ولا چې کومه عید الخیل ختم شي بیا دې سره ختم کیږي نه چونکې ډډ عید الخیل کله چې دا سر ته پوتې دلش کی او بلکې یو څو کورونه چې هغه سایډ ته خدي دا خلک وګورئ تاسو بالکل بستر ولې دي دلته کې مول هم ده ډېر زبردست नो दा उम्मीद करूँ कि वीडियो में मस्त शेयर करें इंशाल्लाह मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक अल्लाह हाफिज़